السلام علیکم ملګرو. په تیرو سلو کالو کې د دنیا په ترتیب کې څومره بدلون راغللو، په دنیا کې څه ایولوشن وشولو او د 2014 کال نه پس دنیا کم طرف تلونکې ده. ملګرو په دې مختصر لیکچر کې به تاسو په دې باندې پوهوم. امید کوم چې تاسو یې پوره وګورئ نو انشاءالله تاسو به په پوره ترتیب باندې پوه شئ چې 1900 نه بعد په دنیا کې څنګه ایولوشن وشولو، څه ارتقا وشوله. ملګرو دې خوا راشئ، دې ته وګورئ. ما دلته لیکلي ورلډ آرډر. ورلډ آرډر اول تاسو وپېژنئ چې دې مطلب څه دی. تاسو کې به زیات خلک په دې پوهېږي. د ورلډ آرډر نه مطلب د دې معنی که موږ کوو که نه د دنیا ترتیب. اوس ایولوشن خو تاسو پېژنئ، مطلب په آرام آرام یو پروسس بدلیږي، آرام آرام چینج راځي د وخت سره سره په یو هر شیز کې چې وي که نه، دې ته ایولوشن وایي. د ورلډ آرډر نه مقصد دا دی چې دنیا کې په څو اړخو کې اثر انداز کیږي. په څو اړخو کې مطلب په دنیا کې که مطلب ملکونه دي، سلطنتونه دي یا هر څیز دي، مطلب په هغې کې داسې څو اړخه دي، څو طرفه دي چې هغې په وجه باندې ټوله دنیا افیکټ کیږي، ټوله دنیا اثر انداز کیږي. لږ مثال یې درکوم. مثال یې دا درکوم، په دنیا کې هسې 10 ملکونه دي یا 10 سلطنتونه دي. اوس په دې 10 سلطنتونو کې داسې څو سلطنتونه دي، 1 دي، 2 دي، 3 دي، چې هغې په وجه باندې ټوله دنیا افیکټ کیږي. نو دې ته ورلډ آرډر وایي. اوس مخکې به تاسو پوه شئ، تاسو به لا په دې نه پوهئ په دې ډیفینیشن، خو مخکې زه په لیکچر کې ځم نو تاسو په آرام آرام ورسره پوهېږئ. ښه ملګرو، د 1900 نه 1919 پورې دا خبره زه کوم. مطلب په 1900 کې ملګرو په دنیا کې امپایرز وو، سلطنتونه وو. مطلب په دنیا کې غټ غټ سلطنتونه وو، لکه اټومن امپایر وو چې خلافت عثمانیه ورته وایي، آسټریا هنګري وو، جرمن وو، فرانس وو، یونایټډ کینګډم وو. نو په دې وخت کې دنیا ملټي آرډر وه. ملټي آرډر. اوس ملټي آرډر مطلب څه دی؟ تاسو به پوهېږئ، تاسو به په سکولونو کې ویلي وي چې هغه وي یوني او ملټي او پولی، دا هر څه به ویلي وي. ملټي مطلب دی مینی. مطلب دنیا په ډېرو اړخونو، پاور په دنیا کې په ټولو اړخونو کې تقسیم شوي وو. د دنیا چې کم پاور وو، مطلب په دنیا کې چې کم پاور وو په دنیا کې ډسټریبیوټ شوی وو په ډېرو سایډونو کې. مطلب د جرمني په وجه باندې هم دنیا افیکټ کېدله، یونایټډ کینګډم په وجه باندې هم، د فرانس په وجه باندې هم، د خلافت عثمانیه په وجه باندې هم، دا شان د نور سلطنتونو. نو ملټي آرډر دنیا وه، ملټي آرډر سیسټم په دنیا کې. ملګرو راغللو 1914. په 1914 کې په دنیا کې لومړی جنګ عظیم، لومړی لوی جنګ سټارټ شولو. په دې به تاسو ته پته وي چې څنګه سټارټ شوی و، که هغه ډیټیل کې زه لاړم نو بیا لیکچر رانه اخوا دیخوا ځي. په دې به بیا انشاءالله یو ځان له لیکچر وایو. ښه ملګرو، نو راغلو 1914 او په دې کې منځ کې دنیا کې دې غټو سلطنتونو ترمنځ معاهدې شوي وي، ټریټیز شوي وو. نو دې ټریټیز په وجه باندې داسې وشول چې غونډه دنیا په جنګ کې ور ودانګل. مطلب ټریټیز داسې مطلب د دوو سلطنتونو ترمنځ داسې معاهده ده چې په د هغه کېږي حمله، نو دا لکه په ما تصور کېږي. نو د دې د وجې ټوله دنیا جنګ ته ور ودانګل. نو کله چې دا جنګ ختم شولو په 1919 کې، په 1919 کې چې کله دا جنګ ختم شولو نو په دنیا کې څه امپایرز ختم شول، لکه خلافت عثمانیه ختم شوله، آسټریا هنګري ختمه شوله. نو دنیا کې څه نه څه د امپایرز سیسټم ختم شولو او په ورو ورو اوس مخکې کیسه روانه وه. ښه ملګرو، څه وشول؟ د دې نه بعد داسې کار وشولو چې سیکنډ ورلډ وار کله 1939 کې نه 1945 پورې دویم لوی جنګ چې ډېر خطرناک جنګ چې تقریبا په دې کې 6 میلیونه خلک چې کوم دی مړه شوي وو، 60 لکه. نو دا شروع شولو. دا یو طرف جرمني وو، جاپان وو، بل طرف له دنیا نور پاورز وو. 1941 کې امریکا پکې ور ودانګل. ښه اوس ملګرو داسې کار وشول چې کله دا جنګ وشول نو دې جنګ نه بعد په 1945 کې په دنیا کې ډېر لوی بدلون راغلل. لوی بدلون داسې راغلو چې اول خو د سلطنتونه زیات مکمل ختم شول او دنیا په سټیټس کې تقسیم شوله. مطلب واړه واړه ریاستونه په دنیا کې جوړ شول. کولونیلایزیشن سیستم ختم شول. کوم چې برطانیه او فرانس په دنیا کې جوړ کړی و، کولونیلایزیشن به پېژنئ چې طاقتور ملک په بل کمزوري ملک باندې قبضه وکړي، د هغه وسایل هر څه باندې قبضه وکړي، هغې کې خپل نظام راولي، نو آبادیاتي نظام چې ورته وایي. نو کولونیلایزیشن ختم شول او دنیا کې ډېر ملکونه آزاد شول. پاکستان راغلل، انډیا راغله او همدغه شانتې چاینا هم راغله، نور ډېر ملکونه دنیا ته راغلل که نه، سټیټس کې تقسیم شوله دنیا. نو د دې نه بعد دنیا چې کم دی، دې جنګ نه بعد بیا دنیا بای ډایرکشنل شوه، په 2 ډایرکشنل کې تقسیم شوله دنیا په 2 اوس دا 2 ډایرکشنل څه مطلب؟ دې داسې ډایرکشنونو کې تقسیم شو چې دنیا کې 2 پاورز پاتې شول چې یو US یونایټډ سټیټس او بل سوویت یونین USSR چې ورته ویل بای. دا 2 پاورونه او د دې نه بعد په دنیا کې دې 2 پاورونو ترمنځ سوړ جنګ شروع شو. کولډ وار ورته وایي، سرد جنګ هم ورته وایي. مطلب داسې جنګ چې
هغه جنگ د اکانومي جنگ وو، د ټیکنالوژي جنگ وو، ټیکنالوژي ریس شروع شولو، د اکانومي ریس شروع شولو. دا شانتي دوی دواړو د خپل مخامخ جنگ نه کولو، د یو بل خلاف پراکسي جنگ کولو. په افغانستان کې پراکسي وار وشولو، په ویتنام وشولو، عراق کې پراکسي وار وشول. نو یو بل خلاف چې کم دی پراکسي جنگونه وکړل او دنیا بای ډایرکشنل شوله. دنیا په دوو سلطنتونو په دوو غټو سټیټونو باندې چې کم دی اثر انداز کېده، چې یو یو اس اس آر او یو چې کم دی امریکا وه. نو اوس دا دواړه چې کم دی دوی دواړو ترمنځ د سر جنگ شروع شولو. په دې سر جنگ کې په دې باندې ما مخکې په یو کلاس کې خبرې کړې وې چې سر جنگ څه ته وایي، مخکې څنګه دا ایولوټ شولو، مخکې څنګه بیا په دې کې ارتقایي پروسس وشولو. خو ملګرو بیا تر دې وخته پورې دا بعضې خلک دې ته کیپیټالیزم او کمیونیزم یو جنګ هم وایي چې دې دواړو معاشي نظامونو ترمنځ یو جنګ شروع شو. هغه خبره هم ټیک ده. نو د 1901 پورې 1991 پورې په دنیا کې دا بای ډایرکشنل جنګ وو. په 1979 کې چې کله کمیونیست انقلاب رشیا په افغانستان باندې په هغه ځای کې انویژن وکړ، په افغانستان باندې راغله. نو چې کله په افغانستان کې رشیا ناکامه شوله، نو په 1991 کې د یو اس اس آر دا چې کوم دی دا بالکل براکن شول او په تقریبا 14-15 ریاستونه ته جدا شول. د سنټرل ایشیا کې ریاستونه تاسو وینئ کنه، قزاقستان، ازبکستان، قرغیزستان او ترکمنستان دا ټول د رشیا نه، آذربایجان دا ټول د رشیا نه جدا شول او دنیا یونی ډایرکشنل شوله. دنیا کې یو سپر پاور پاتې شو، هغه ټیم کې دوه، یو رشیا یو یو اس، او دنیا چې کوم د یونی ډایرکشنل شوله صرف امریکا یو اس پاتې شول چې د ټولې دنیا معاشي، دفاعي او هر قسم په ټوله دنیا باندې افیکټ شوله. کرنسي لیول باندې هر قسم هغه شوله. اوس لکه مطلب دا اوس پورې به تاسو هر څه وینئ، رانه سینکشنز په دنیا کې لګولي چې څه غواړي یا کوي. نو دا د هغه نه دی خو چې کوم د دنیا یونی ډایرکشنل شوله او ټول پاور یو طرف له لاړلو. ها ملګرو په 2001 کې په 2001 کې په دنیا کې په امریکا کې د هغه ولا خبره راغله 9/11 ولا مطلب د امریکای بلډینګونه او اسامه ولا خبره. هغه نه بعد امریکا په افغانستان کې انویژن وکړو. نو په افغانستان کې چې انویژن کوی زه د دهشتګردۍ خلاف جنگ کوم، کیسه کې نظم بیا وګدیږي. موږ الریډي ورلد آرډر باندې خبره کوو. په هغې کې امریکای ته څه نه څه ناکامي میلاو شوه، خو 2010 چې راغلو نو 2010 نه بعد دا چې کوم یونی ډایرکشنل پاور و د امریکا سره دا په سلو په کمېدو شو 2010 نه بعد، ځکه چې په دنیا کې هغې نه بعد رشیا دوباره ځان را ژوندی کړلو، دوباره یې په ټیکنالوژي، په معاشي، په هر سیستم باندې کار شروع کړلو. نو یو رشیا پکې راغله، بیا پکې بله چاینا راغله چې هغې په تیزۍ سره د 2010 نه بعد ترقي شروع کړله، بیخي په تیزۍ سره، او د ټول نه زیات چې کوم په تیزۍ سره 2010 نه بعد څوک تللی دی نو چاینا دی. نو هغې نه بعد داسې کار وشول چې دا دنیا چې کوم د یونی ډایرکشنل سیستم چې کوم د یو اس راو دا په سلو کمېدو کال په کال. اوس ملګرو راغله 2026. ګوره دا خبره یو نوټ کړئ، بار زه ته وایم چې په کوم ځای کې د یو کس افیکټ کمیږي، د یو ملک، د یو سلطنت، نو د جنگ د وجې کمیږي. لکه فار ایگزامپل زه درته خبره کوم چې په دنیا ملټي ډایرکشنل وا چې کله سلطنتونو دنیا ته جنگونو ته ورټوپ کړل، د هغوی افیکټ ختم شو. جرمني چې کله په جنگ کې ورټوپ کړل، جرمني څومره غټ سپر پاور د دنیا څومره غټ افیکټ وکړي، د هغه افیکټ هم ختم شو، د جاپان هم ختم شو، ولې جنگ کې ودانګل. خو اوس یو اس اس آر ته وګوره څومره غټ سپر پاور و چې چا منل هم نه چې دا به د سره باسي کی چې افغانستان کې انویژن جنگ شروع کړل، هغه افیکټ هم ختم شو. امریکا ته ګوره، اوس امریکا چې په افغانستان کې کوم انویژن وکړ هغې وجه هغې ته غټ نقصان ورسېد. اوس ورته چې کوم غټ نقصان رسي اوس دی چې کوم د امریکا او د ایران سره چې کوم جنگ شروع کړو، نو دې نه بعد داسې ښکاري چې دنیا به دوباره ملټي ډایرکشنل شي. دنیا 2026 د جنگ نه بعد ملټي ډایرکشنل به کمپلیټ شي. اوس پورې اوس څه نه څه هاب ځای ته رسېدلی ده، خو مکمل به شي، ځکه چې چاینا، رشیا او دغه شانتې ډېر ملکونه په ترقۍ را روان دي. او بله خبره دا چې اوس د ایران کوم سټیپونه اخلي، نو دا داسې سټیپونه دي چې د امریکا دا چې کوم یونی ډایرکشنل پاور دی دا مکمل ختموي. او په هغې کې ټول نه غټ سټیپ د ابنای هرموز، سټیټ اف هرموز بندېدل دي، او د ایران دا خبره کول دي چې د عربي ملکونو نه به څوک په ډالر باندې چې کوم دی تیل نه اخلي. که دا افیکټ، که دا ډالر والا سیستم، د پټرو ډالر والا سیستم چېرته د امریکا ختم شلو او رشیا او چاینا پې دا خبره ما بله ورځ وکړله چې دې نه بعد به موږ په خپله کرنسي باندې دغه شان کوو، نو هغې نه بعد به چې کوم دی امریکا مکمل یونی ډایرکشنل پاور ختم شي. او دا د 2026 جنګ کې چې امریکا ور ودانګل، نو د تاریخ نه دا ثابتېږي، تاسو تاریخ وګورئ، د هغې نه دا ثابتېږي چې په جنګ کې چا وردانګلي دي هغوی افیکټ ختمېږي. نو امریکا افیکټ په ختمېدو دی، او دا د ټولې دنیا لپاره ښه خبره ده او زموږ دپاره هم ښه خبره ده. نو دا یو شارټ شانتې لیکچر، امید کوم چې تاسو ته به ترې ډېر څه میلاو شوي وي. که ډېر څه یې ته میلاو شوي وي نو ضرور یې در سره مخکې خور کوئ. اوس لپاره نه اجازت غواړم. الله حافظ.